کی رک دی دنیا شی دا مخلوق پچا سرسته تعاون کی لشل په باور کی راغیب ملټه وي مونږ دونه ور کړی دونه ول ور کړی تبلیغ کی اکثر خلق نرمی خبر کی مو مر رجل تن هو خو بدل د وسته د جذبات خبرې کولی مونږ غان شلنګ بو او د درس خو بل بو غانی په وینن په انغه زی کی د الله قران بیانی گی او چې مونږ شیخ ادریس سیب لاړو نغی مونږ ته لتاسو دا دین چې کم کوي کنه دا تاسو د الله د بار کوي خلکو د پاره نه کوي د ګنګروګانو شرنګار اوتل او مطلب د بنګړو او لکه خلک به مختلف منګ به استعمال ول کنه چې جان مال دار وړه د زړه سره دار وړه اوس د اغه ډیرو د اغه زینو نه د سیروزی جمعهتونه تیاری ګل الله رب العزت د دې سړی برکت دی او سلور میشت لوکل زیته زما تاسو سره دا وعده ده چې ته سیروزی لذیز به د سیروزی نه اغه زینه سلور میشتو لازم ان شاء الله ان شاء الله بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو کتونکو شاہد خان شاہدم د فریاد ٹی وی نا زما پسنگ کے ناس شاہ ولی اللہ امیر صاحب چې د تبلیغی جماعت سره تعلق ساتی ور سره د غیبل مرګره محمد امین صاحب دوانو ته پروگرام کې ارګلې السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو تم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو دین خورول زکا بل پیغمبر ناراضی حتم نبوت نفس زما استا کار دے چی دین مخ کیڑو ہر انسان لپا کار دی بیا د دین کار اغستل دا دا اللہ کار دے چی اللہ اغواری دا چان ہم د دین کار علی سنگ چی شاہ ولی اللہ بایو دا کم زین اللہ روچت کو یو عزت ورکو دا دین دا برکتا منگ با دنیا تنو گور دنیا کے خلق سسنوئی منگ با خپل رب راضی کو خپل رب تب زان نزد کو جلاگان بکو عبادت بکو اللہ دی زمنگ عبادتوں قبول کی امیر صاحب مخکینی جون کی سکون کو وسنی جون کی سکون دے جی سکون خود پدی وسنی جون کی دے جی دی ہر سکون دے دی خوشحالی یعنی دی اور حدی نشتی نو زمارہ ستا ستا کولا اول نشم چتا سو وی نے سن رڑی خوشحال ہے مچ جی دیر زیات عزت تے اور سکون دے زکہ چ خوشحال پدی وجہ باندے زما بوڑے مور چٹول مرد پارا غش پگ وکال جڑل دی جڑل دی جڑل دی او ما پس دیر زیات جڑل نن آغ مور خوشحال نی ولی اللہ ما نو خوشحال نن آغ پلان چ پ معاشرہ کی خلق ذلیل کڑے او کار لنو شو تے زما خپل ترن کر اختر روز شپې مونږ باندې بندي کړو اختر لو مونږ کر نه راتلو او زما پلان پوری بیس پک سپوري ویلې هغه به هر ټیم زما د وجه ذلیل او نن هغه پلان هر ټیم خان دی په خوشاله دي نه ولی الله ما نه خوشاله کی مال به سکون نه راکې ډیر زیات خوشاله زما رول جان ډیر زیات الله په دین کې عزت ته سکون دې زه خو مچ هر انسان د الله طرف ته راشي او الله راضي کی زکه چې دنیا نه نیمګړی دا فانی دا دوکا دا جی شاولی الله صاحب ما دغه اوریدلې چې ستاسو مدرسه ده په سواد کې جی جی زه په دې ډېر په هر کوم خوشاله يم په چې الله تعالی تاسو نه یو داسې د دین کار علی چې په دغه مدارس کې به ماشومان سبق وي جی جی مخ کې بزی علمان به جوړیږي مفتیان به جوړیږي آیا دغه مدرسه کې دا ټیم څومره ماشومان سبق وي جی الحمدللہ اول بخوزہ داوے ما چې مونږ هغه خلق په دغه زینو کې به ګنګروګان غړي دو په دغه زې کې به چې خلق راتلم ته نور نور مونږ نه به ډیمانډ ټونه کولو مونږ به خلکو ته چې دې د بماشیره کې په دغه زې کې مونږ هغه سره پیلاول چې هغه الله او د الله نبی نو خو خو د ګنګروګان شلنګ بو او د درس خو بل بو غانی په وینن په هغه زې کې د الله قران بیانیږي او د کلام आवाज راځي نو ماشاءالله ماشاءالله زمو سره خو الحمدللہ تقریبا 70 ماشومان دي او هغه ختمونه کئی قرآن تلاوتونه کئی حفظ پکی تا کئی ناظر دا ترجمه دا اور دے سر دراسات تی اور دیر زیاد ماشاءاللہ محنت روان دے جی شکر الحمدللہ تاون در سر کئی خلق پتا کا مدرسہ کی اللہ اکبر کبیر اللہ دی زمون در طول نرازی شی زیم چی بس دا خلق مون سر دا مین محبت کئی انسانیت سر کئی دا محبت دیر دے نور چی دے دسی پا بیدی نی کی پا دی کی خلق دا پیسی گانی او دا ناشنی گانی لدی لدی دی زیم آقا خلق سو شو آقا مالا بچی پا زرگاو روپی دا غصوات کی راکولی زیم آقا پا بیدی نی کی مقابلو کی بیدی یو پل نمکی کولو دس رو چین چنو پیراتا چولو آوز چی دے نو دا خلق خو تاون دی سر اللہ کی او دسی ما سر نہ چاہتا اون کڑے دے اور نہ بس اللہ پاک دا انسان چاہتا محتاج ہے کہ بس دخل قرآن مدد اللہ کی زما غزے کی سوچ زما نہیں چاہ اللہ دکم زین مدد کی دا قرآن شریف کی اللہ فرمائی لیتا تقوا اختیار کا زبا بندہ تعالی غزین مدد کم جستا بو گمان کار نہ کی نو بس اللہ می مدد کی اللہ را سر تعاون کی وچ اللہ چا سر تعاون کی رک دی دنیا شی
دا مخلوق بچا سره ست تعاون کی لشل په بور کی راغي بم الټا وي مون دوه ورکړي دوه ولا ورکړي زم یا الله تارا وسته ما چې کلمې سلور میشتي لګولي نو مې الله زغه په لکه روپې پرې دم چې روپې زمون د خپل لاندې پرتی مون بل پاسه ګړي ګو یا الله تاسو تعلق جوړم خو ما به چاته نه محتاج کای نو شاهد بای قسم په الله زړه تقسم خرما چې نن الحمدلله الله جل جلاله زما دا غزين مدد کی چې غزين زما وهم ګمان کار نه کوي الله مال راکې زما مدرسې بچول ورکې مدرسې بچو باندې پیس نشتا د قران روپې نشتی تجوید والا قرانونو زما مدرسې کې تاسو بچر تراشه د دې هر سمد ز ساریان یم الله د غیب خزانو نه کوي الله لوی دی بس اعمال باندې کې مونږ ول اعمال کو بچي ول اعمال کې سار کې سوره قریش وې داسې زمونږ نور زمونږ اولیاء مونږ اعمال لا کړی دی هغه بچي کې پاغي باندې الله جل جلاله چلی اصل کې حقیقت امداد کتون کو چې الله د هر انسان په سي په دین کې نه قبلې تاسو وکتلی چې ډېر غټ دولت منی خود قرآن هدیه نه کې چې جماعت ته ورکی د سورت یاسین هدیه نه کې چې جماعت ته ورکی د الله فرضا سنور کې جماعت له نور کې مدرسې له نور کې دا د پوس کې نه دا الله صرف دغه پیسو چوکیدار جوړ کړی هغه غریب چې په گاډۍ مزدوري کوي اکثر وګړي سل 200 روپۍ ګټي واغ زر 800 روپۍ د الله فلار کې ورکی نو الله د هر انسان پیسې په خپل لار کې نه قبلې کوشش به مونږ کوو چې الله زمونږ مالونه قبول کی ځکه مونږ بزان سره ایمان وړو دنیا پاتې ده که دنیا د سروم کې مونږ ځان سره نشوړې اوس راځو د امین صاحب سره یو خبرې کوو امین صاحب ستاسو زندگی څنګه ده بس الحمدلله زندگی خد او تیریږي بس ژوند دی او تیریږي تیری سلور میاشتم اراده شته د خیره ان شاء الله اراده مشته دي بس زه خو چراوت ما بس د سی روزي لګوم الحمدلله ما بس شاول الله بي طويل ما لغه مخ کې بچ کوم ډیرو نه مطلب د ګنګروګانو شرنګار اوته لو مطلب د بنګړو او لکه خلک به مختلف منګ منګ به استعمال ول کنه چې جان مال دار وړه د زړه سره دار وړه اوس د اغه ډیرو د اغه زینو نه د سی روزي جمعهتونه تیاری ګل رب العزت د دې سړی برکت دي دا ټول مهنت د دې سړی دي نو اوس منګ اوس د ماویا بی بایم لکه وخت لګولې دي اکثر خلک وسی مختصر خبرې کوي کنه خو خیر هغه چې موږ شیخ ادریس صاحب لاړم نغې موږ ته تاسو دا دین چې کم کوي کنه دا تاسو د الله د پاره کوي خلکو د پاره نه کوي نو ځکه شاول الله بای توې ما ولی جنت یوازې د دې خلکو خوښ دي ستا خوښ نه دي تب دا د دین کار کوي دا جاری ساته نو کله وته زه دامه مې تبلیغ کې اکثر خلک نرمې خبر کې مو عمر رجل تن هو خو بدله د وسته د جذباتو خبرې کولې جذبات به راولا راولاړ کو تور به پسې رانی غک ملک کله بګي نیم دلته جذبات هم چلوه په خبرو خبرو کې دغه کون ما زه خو دې سره شا په شا ولاړم خو دې سره چې دغه نه راتلو ما سره پیل رابطه کړې وه ماشاءالله او سلور میاشت لوه کله زیته نو زه به انشاءالله همدا تا سره به ځمه چې ته سې روزي له موږ سره لاړ شي او ترتیب برابر شي نو ته به موږ سره سلور میاشت زما در سره وعده ده سی روزی له درس زم خو ما ته به دو ورځې مخ کې وای ان شاء الله ته به موږ سره لازمي زی بس ته الله دا دغه قبول کی دا من در سره وعده شو دو ورځې مخ کې وای ما ته سره دا وعده ده چې ته سی روزی لزی زب د سی روزی نه اغه زین سلور میشتو لازم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله په دغه دعا وکړه کی ان شاء الله او زم در سره ان شاء الله ان شاء الله دعا په وکړه چې الله قبول کی ما شاء الله اللهم صل وسلم على النبي الامين يا الله پاک د ټول مسلمانانو پریشانی نه ختمي کې ټول امت ته هدایت نصیب کې ټول مسلمانانو په خپل کې زونه رونه کی الله مین محبتونه نصیب کی الله سمره خواجه سرا دی جزانان دی خدای مور دشتي خور نشتی د کور دروازې وته بندي دی الله ته تخپل د دروازې کولاو کی هدایت وته نصیب کی الله یا الله پاک دی امین بای یا الله پاک زمو شاهد بای یا الله پاک سی روزه د پاره نیت کو ان شاء الله تعالی ته قبول کی الله ته د سمره ذریت د غیب خزانو نه پوره کی الله پاک پریشانی نه ختم کی او ټول عمر د پاره د دین دایان جوړ کی الله پاک ته زمو ناراضی شي اخر خاتمه په ایمان کې اخر وخت کې دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول الله